بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د جاوا لیکچر نمبر 15 دی. نن موږ ډسکس کوو رینډم نمبر ان جاوا. چې په جاوا کې موږ رینډم نمبر څنګه جنریټ کوو. هاو ټو جنریټ رینډم نمبر ان جاوا. رینډم مین دا چې موږ به سیستم به موږ له د خپل مرزي یو نمبر راکوي، هغه موږ په سکرین ډسپلی کوو. دې ته موږ رینډم نمبر ویلی شو. هغه پته موږ ته هم نه وي چې موږ ته به څه نمبر راکوي سیستم، خو موږ به د هغې دپاره څه کوډ ولیکو او هغه موږ ته رینډم نمبر راکوي. موږ ته پته نه وي او هغه موږ څه کوو، په سکرین پرنټ کوو. دې ته موږ رینډم نمبر ویلی شو. رینډم نمبر ډېر زیات یوز دی. رینډم نمبر موږ په ګیمز کې ډېر زیات یوز کوو، خاص کر لډو گیم چې کوم دی هغې کې یوز کوو، تاش گیم، یا موږ دې لپاره چې قراندازۍ لپاره یو اپلیکیشن سازو، یو ایپ په هغې کې هم یوز کوو. هغه دا وي چې رینډملی وي. نو دغه شانته کې موږ دا ډېر زیات یوز کوو او ډېر اهم ټاپک دی نن. نو امید ده چې یاد یې کړو. First we will create object of random class. د ټول نه مخکې موږ د random class یو object create کوو، څنګه چې مخکې موږ already ویلي. فار ایگزامپل زموږ څه دی random، نو random مې څه یو object create کو. دا موږ هر څه زور کولی شو، ستاسو خوښه ده یو object په create کو. new random equal to new random. then we can call its method. بیا د هغې چې کوم method وي هغه موږ څه کوو، کال کوو. لکه څنګه چې موږ already مخکې دا کال کوو چې random dot next integers، دا موږ څه کوو، کال کوو. او هغې کې بیا رینج ورکوو، یعنې څو پورې موږ ته هغه randomly نمبر جنریټ کول غواړي. فار ایگزامپل ته 1 نه واخله 100 پورې کې، یا 0 نه واخله 100 پورې کې، یا 0 نه واخله 1000 پورې کې، لاک پورې کې، 50000 پورې کې، څومره پورې کې. نو هغه موږ څه کوو، دلته کې لیکو، ورته هغه رینج به دلته کې ورکوو. چې دلته موږ کوم څیز ولیکو هم هغه پورې به دا موږ ته جنریټ کوي، د هغې نه زیات به نه جنریټ کوي. نو را به شو جاوا ته. جاوا ته رالو نو دلته کې موږ کوډ ولیکو. ما پیکیج ډیمو رینډم یو دغه واغست، ټیک شو، کلاس مې واغست ډیمو رینډم. دې ځای کې زه لیکم چې اول د ټول نه مخکې تاسو ته ما مخکې ووي چې first we will create object of random class. او د ټول نه مخکې موږ څه کوو، د object class ټول نه مخکې موږ د random class یو object سازو. نو زه لیکم چې random is equal to new random. دا ما څه کوم، داسې یو object مې create کو. اوس دا object چې ما create کو خو دې کې error دی. نو داسې کوو چې alt plus enter show hands. دې ځای ته به راشو، داسې دې به کلیک کو، وایي add import for java.util.random چې کومه لایبرري ده هغه وایي تاسو کال کوئ. دې ځای کې اوس زموږ دا random چېرته دی، دا په java.util کې دی. زموږ دې ځای کې داسې شی یو کلاس دی. اوس دې ځای کې object خو موږ create کو. او دې نه پس اخلم یو variable، نو integer num، او دې ته زه assign کوم چې random، دا به څه کومه، کال به کومه، څه شي زه next end به ورکومه. ټیک شو، داسې به کومه. اوس دا به داسې کار وکړي که نه چې دا موږ ته یو random نمبر جنریټ کوي او موږ به څه کوو، هغه په سکرین ډسپلی کوو. زه په سکرین باندې هغه ډسپلی کوم، هغه رینډم نمبر ایس آوټ کا چې څه شي زه نم، دا نمبر په سکرین موږ څه کوو، ډسپلی کوو. لکه موږ داسې رن کو نو تاسو ته به ښکاره شي موږ ته دا نمبر داسې رینډملی راکړو. داسې دا نمبر یې موږ ته رینډملی راکړو. زه بیا رن کوم دا، اوس یې بل داسې نمبر راکړو، بیا داسې رن کوم، بیا رن کوم. نو موږ ته به ډفرنټ نمبر راکوي، هر ځل به چینج وي، سیم هم کېدای شي 2-3. دا خاص کر موږ به د رینډملی کم قراندازي چې کوو، کم گیمز مې هم سازو، په هغې کې زیات یوز کوو. خو اوس دا چې موږ ته چې کوم نمبر راکوي نو دا خو به کله موږ ته په کار نه وي. لکه فار ایگزامپل موږ ته به یو سپیسیفیک رینج پورې په کار وي، لکه 1 نه واخله 100 پورې موږ ته په کار دی. لکه فار ایگزامپل موږ لډو گیم سازو، نو لډو گیم کې موږ ته په کار دی 1 نه تر 6 پورې. نو زه به دې ځای کې رینج ورکوم، څه به ورکوم، څه دې ځای کې رینج ورکوم چې کوم ځای نه پورې موږ ته نمبر جنریټ کوه رینډملی. نو فار ایگزامپل ما دلته کې ورکو 100 پورې.
دا مونږ ته 100 پورې جنریټ کوي یا فار ایگزامپل لډو گیم دی نو 6 پورې دا مونږ ته 6 پورې جنریټ کوي زه یو ځل لانچ کوم دا تاسو ګورئ مونږ ته 0 راکو نو 0 په لډو کې وینه دې لپاره مونږ څه کوو که زه بیا دا رن کم 1 راکو بیا 5 راکو 2 0 دا 0 نمبر مونږ دینه ختمول غواړو فار ایگزامپل زموږ 0 یوز کیږي نه 0 مونږ څه کې یوز کوو لډو مړو کې مونږ 0 نه یوز کوو نو دا څه وکړو چې دې سره مونږ څه وکړو یو پلس به ورسره پلس 1 به ورسره ایډ کو ونه ورسره څه کوو دې کې ایډ کو نو अब ورسره 0 نه سٹارټ کیږي نه بلکې 1 نه به سٹارټ شي 6 پورې به زیات شي ډایرکټ چکر راوخته وسو دغه شانته کې زه بیا رن کما 1 3 2 4 1 دغه شانته کې موږ دا نمبر څه کولای شو جنریټ کولای شو رینډملی دا پته به اوس ماته هم نه وي چې دا به څه شي مونږ ته شو کوي په سکرین به څه مونږ ته ډسپلی کوي دا رینډملی یو نمبر دی مونږ ته راسره راکوي چې دا زه اوس څومره رن کوم نو هغومره دا مونږ ته ډفرنټ نمبر راکوي رینډملی ګورئ 5 یې راکو 4 یې راکو 2 یې راکو دا به 1 نه واخله 1 2 6 پورې دا مونږ ته نمبر دغه کې جنریټ کوي اوس 1 2 6 پورې فار ایگزامپل یو کس دی هغه وایي چې ما ته 1 نه واخله تر د 100 پورې رینج دې کې ډسپلی کوه دلته به 100 ورکو داسې نه به اوس کېږي 1 2 100 دا مونږ داسې جنریټ کوو نو 23 37 17 91 15 رینډملی یو نمبر مونږ ته داسې راکوي فار ایگزامپل مونږ سره MCQs گیم د MCQs گیم مونږ جوړ کړی مو مخکې داسې گیم چې زموږ سره به په هر لیول کې 10 MCQs وي او 10 لیولې به وي اوس زموږ سره به د فرست لیول نه کله نیکسټ سیکنډ لیول ته ځي چې کله زموږ سره یو کس هغه 7 کوېسچن 7 MCQs هغه ټیک کی هغه کریکټ کی نو مخکې هغه لیول 2 ته تللی شي که فار ایگزامپل دوی زموږ سره 6 MCQs ټیک کی نو هغه مخکې لیول سیکنډ ته الیجیبل نه دی هغه نشي تللی مخکې ولې چې هغه زموږ سره د درېو نه زیات MCQs غلط کړل درې که غلط کی خیر دغه چې کړه درې نه زیات غلطۍ نه به څه کوي بیا نشي تللی لیول 2 ته نو موږ به 4 آپشن ورکړي یا موږ 3 آپشن ورکړي 3 یا 4 آپشن موږ ورکړي چې په دې کې به یو سمي ټیک وي فار ایگزامپل یو کس دی هغه مخکې سره گیم سٹارټ کو فرست کې دې چلو کو چې زموږ سره یو آپشن ورکو هغه غلط دی هغه خو دې وزن سره مطلب نوٹ کو چې دا غلط دی کنه بیا چې کله گیم په دویم ځل کله سٹارټ کینو هغه بل نمبر وري بل آپشن ورکي نو بل آپشن هم دا نوٹ کو چې دا غلط شو بل آپشن ورکي نو په دې کې بس کېږي سلورو کې به خامخا یو ټیک وینم سلورو سټیپو کې دې څه کول شي دی دا گیم کلیر کول شي اوس موږ داسې کوو چې نه دغه کوېسچن رینډملی چینج شي دغه ځمنې بل نمبر موږ بل کوېسچن موږ ته راکړي یا دغه شانته کې یو MCQs په ځای موږ ته بل راکړي رینډملی هغه MCQs څه کېږي چینج کېږي نو موږ په هغې کې هم دا یوز کوو زیات گیمز کې یوز کېږي انشاءالله سبا د یو گیم ساز کو تاسو په الحال دا بیسیک زده کړئ چې موږ رینډم نمبر څنګه جنریټ کوو سبا له به د خیره سره یو گیم سټارټ کوو نن پورې همدومره کافي ده د الله په امان